سلامونه دوستانو نیکیل اختراماتا نن زمون سره په پروګرام کې زما आवाज زما غزل کې ملمه ده کاشب ثوابیوال چې سره تعارف محتاج نه ده او یو غزل بتناورو ریکارد کو دې نستاسو د پاره او اول وسره یو سو خبرې کو چې هغه ستا سورات او صد غلر اسلام علیکم وعلیکم السلام کاشه پسنګ وروره الحمدلله شله شکر دې څنګه سبا وای دې ملګرو ته بس مینه والے د عزیز ما روبای کو یو غزل بو تر عزیز ما وای نو راځي ملګرو غزل طرف ته زو او غزل ورو د کاشف نه تاسو تم خوندونه واخلې او مونږ تم خوندونه اخلو انتظام کاڑے دے نو یار تا پلم صدف ردو خلقو حسیخ پل عزیز دے بدنام اور دلی میڈ سما لیون کی اور دلی میڈ سما لیون کی بس پر لکھی دیا غما لیون کی اور دلی میڈ سما لیون کی اور دلی میڈ سما لیون کی بس پر لکھی دیا غما لیون کی بس پر لکھی دیا غما لیون سچی زان سرد بوز مجانا سچی زان سرد بوز مجانا بابا پلم سما لیون کی پھر بابا پلم سما لیون کی بس پر لکھی دیا غما لیون کی بس پر لکھی دیا غما لیون کی اور دلی میڈ سما لیون کی Thank you.
پختون خوا دا اپرانیست تنائی گرز پختون خوا دا بس پر لکھی دیار غما دیوانے کی بس پر لکھی دیار غما دیوانے کی اور دلی میں دے سما بنے کی اور دلی میرے سما بنے کی بس پر لکھی دیار غما بنے کی بس پر لکھی دیار غما بنے کی